درې مهم او لنډ خبرونه. ولسمشر غني تازه ولي او څه ویلي، څنګه یو خارجي د افغانستان په اړه یو غټ حقیقت وویلو، او افغانستان کې کورونا په کوم حالات کې ده. سلام، ستړي مشئ. افغانستان کې د کاناډا پخواني سفیر ویلي چې اسرائیل په غزه کې خپل بریدونه پای ته رسوي، خو دا لا نه ده څرګنده چې د پاکستان اردو به کله په افغانستان کې خپله نیابتي جګړه پای ته ورسوي. کریس الکساندر وایي چې که د غزې د 100 وژل شویو کسانو په څېر له ننګرهاره تر هراته پورې زرګونو وژل شویو خلکو ته پاملرنه شوې وای، نو ډېر پخوا په افغانستان کې د پاکستان نیابتي جګړه پای ته رسېدلې وای. واقعا حقیقت یې ویلی. دویم خبر دا دی چې ولسمشر غني د کرنې اونۍ غونډه کې د کرنیزو محصولاتو د مدیریت پروژو د پرانستې هدایت ورکړې ترڅنګ ویلي چې د هېواد په 34 ولایتونو کې 10,615 سړې خونې ګټې اخیستنې ته چمتو دي، چې دا د افغانستان د اقتصاد لپاره ښه خبر دی. ولسمشر غني دغه راز زیاته کړې، افغانستان باید د خپلو اوبو په قدر پوه شي، ځکه اوبه زموږ ابرو ده، خو تر اوسه زموږ له اوبو په مؤثره توګه استفاده نه ده شوې. غني وایي دا په دې معنا نه ده چې د وزارتونو ادارو ورته پام نه دی، یوازې دا موضوع په علم نه ده بدله شوې. او دریم خبر دا دی چې افغانستان کې د کورونا مثبتې پیښې یو ځل بیا زیاتې شوې. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تېرو 24 ساعتونو کې په هېواد کې د کورونا وایرس 242 مثبتې پیښې ثبت شوې، چې د یادو پیښو په ثبتېدو سره په هېواد کې د کورونا وایرس د اخته کسانو شمېر 15,828 تنو ته لوړ شو. په هر حال دا و درې مهم خبرونه. ربیان چې تاسو شو پرته راځم په لویه بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.